دا ګلګت ولا یو کله دا برسه تی شندور نه تقریبا ګلګت شندور بارډر دا خو غزنه یو نیمه غنټه سفر دا یو چشمه ده ته دی تا پیپسی چشمه یی نو ما دی په 7 اپ یا پیپسی یی شیدا نو دی دا بیماری دی پر ګردو دی پر او معده چې کوم ګرمایش ته هغه دی پر او سینا مینا چې چا والا سیزی هغه دی پر ګردو خاص کر کې ګردو دی پر دا ډېر استعمالیږي نو دا چې مو وچل نو حقیقت خبره ده چې د پیپسی باندې ذایقه دا او ګیس ارڅ هغه د پکې لکه څنګه چې پیپسی کې ګیس وي او قدرتي اوبه دي دا نو دا مو دوی بوتل د خپل علاقې د پر هغه کړې مو الحمدلله کور کې څوک مریضون نشته او که څوک هم په کور کې څوک مریض وي نو ان شاء الله چې په پوره پاکیدې سره دا بوتل به زه ویر کوم چې څوک هم مریضون وي نو دا استعمال کوي نو دی کې نه دا چې یو دوه ځله چې وچ شي هغه مریض نو پترای چې کوم کوڼه موڼه یې هغه غورځي وسره او یوه بله خفقون خبره دا ده چې دی چې د کلي ته چې تورې دا اوبه ذایقه چینج نه کړي خو بیا بله مشوره وکړه دی کې مو وړه وړه ګیټې وچولو د دې چشمې والا نو الله دې وکړي چې خراب یې نه شي او تاسو ته در ورسي او چې چا مریضون وي هغو ته شفا میلو شي ډېره مننه دعاګانو کې مې یاد ساتو یہ بالکل گیس جس طرح 7 اپ ہم پی رہے ہیں اسی طرح اس کا ذائقہ ہے تو ہم نے اپنے علاقے کے لیے جو اللہ نہ کرے کوئی مریض ہو لیکن اس کے لیے 2 بوتلیں میں نے بھر لی ہیں لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ مشکل ہے کہ وہاں تک لے جایا جا سکے اس کا ذائقہ خراب نہ ہو جائے پھر انہوں نے مشورہ دیا کہ چھوٹے چھوٹے پتھر اس میں رکھ دیں تو پتھر میں نے رکھے ہیں ابھی اللہ کرے کہ پہنچ جائے گاؤں تو جو بھی مریض ہوگا انشاءاللہ ہم اس مریض تک یہ پہنچائیں گے تو اس کے لیے ہم شندور سے 1 گھنٹہ سفر کر کے گاڑی میں یہ پہنچے ہیں یہ گلگت کا علاقہ ہے گلگت کا گاؤں ہے یہ بہت شکریہ السلام علیکم